السلام علیکم ملګرو جنید خان ما راغلی ما مکی مسجد لدی باندې مخکې ما یو ویډیو جوړ کړی و تقریبا یو دوه هفته مخکې د مدد د پاره تاسو لپاره سکرین مې دا ویډیو ښکاری چې په دې باندې کنستراکشن کار روان دی او البته مخکې ما هم ویلو چې دا جمعه داسې ذکر چې دې د خلک داسې غریبانه خلک دی او بل دا جمعه ډرایپورټ سره دی پیرپی ازاخیل ډرایپورټ ته سره جوړ دا جمعه جوړیږي نو دې له مسافر ډیر ګڼ تعداد کې راځي نو دې جمعه حالات لږ خراب شوی نو دوی دوباره دا جمعه شهید کړو اوس دوباره کنسټرکټ کوي دوباره جوړی نو ډیر زیات د مدد ضرورت ته وسه څنګه چې تاسو له موي علاقه لږ غریب ده دینا مخکې ما ویډیو جوړ کړو په هغه باندې تقریبا 14000 روپو پورې مدد شوی چې هغه د امیر صاحب د جمعه چې کم مشر دی دای ما سره لار دی لزو ورکوم او بل چې ویډیو مقصد صرف دار چې زیات نه زیات مدد خلکو کړو دا جمعه جوړ کړل شي زر تر زر دی ځي خلکو له هم تکلیف ته اوس جو بارانو دای بار دی ځي کې مونږ کړی دی تاسو له سکرین باندې ښکاری شاله ماشومان سبق هم وای ګڼ تعداد کې ماشومان سبق له هم راځي او بل تاسو له پته راځي په دې باندې پیسې انویسټ کول پکار دی مونږ خلکو له پکار چې په داسې ځایونو کې پیسې ورکړو چې په آخرت کې مو پکار راشي دنیا کې چې مونږ هر څومره پیسې ولګوو دنیا کې مونږ نه پاتې کیږي هغې څه فایده نشته دی او دا یو داسې صدقه راځي دا ته ورکړي دا به ستا په قبر کې پکار راځي په هغه جهان کې به پکار راځي او الله پاک به دې وضعي او فصل بندله ورکوي په څو چنده به بندله ورکوي نو زړه د اخلاصه مدد کول پکار دی څومره هم کسان ګوري نو مدد ورسره کوي که څوک مدد نشي کولی ان کیس غریبانه نه خپله نو دا ویډیو مخکې شیر کړئ کېدای شي ستاسو په شیر باندې څوک نه څوک مدد وکړي او دا جمعات واپس ودرېږي خپل ځای له واپس راشي نو خلک به پکې عبادت کوي تاسو له به ثواب ملاویږي تاسو ویل غواړئ جی ډیره ډیره مننه عزتمن شي تاسو خبرې وکړي دې د پاسه موږ سره مزید خبرو به گنجایش نه وي او ایان له بیان نشته دی تاسو تاون مخکې جاری دی او دا ټوټل هم ستاسو په تاون سره روان دی دا چې مخامخ کوم کار ښکاري نو دام د دې جماعت سے ذاتی دا سے فنڈ نو او یا 3000 روپے نہ ہونے کے برابر فنڈ مو گ 4.5 لاکھ روپے کار کڑے انشاءاللہ پر امید چوڑان دے بندا پ مخستا سو 57 سر مخوڑان دی جی بالکل نو کو سو کس پخپل راضی لوکیشن دار نو خار لج زین نو خار جی ٹی روڈ چکم دے پشاور نو شہر جی ٹی روڈ پیر پی آئی کلے دے پیر پی آئی کری بالکل مخامخ ڈرائی پورٹ دے پیر پی آئی ازاخیل ڈرائی پورٹ ول ویل شی دل تا چراو تھئی چانہ ہم تپوسو کہ دی ضلع مرو رسائی دی جماعت ل مرو رسائی خپل راش خپل لاس خپل اختیار خپل وس وس سره خپل کوي کوڅوک مټیریال لوړل غواړي سیمنٹ شګه څه قسم مټیریال خپل کوڅوک خپل وړي نو ویل ان ګټ خبره ده کوڅوک نشي کولې نو اکاونټ نمبر هم شته په ویډیو کې ایزی پی اس نمبر هم شته نو مدد کوي د ویډیو کترو ډیره زیاته مهرباني جزاک الله والسلام